د حضرت یوسف علیہ السلام د خپل ورونو سره پیژنګلو. د دغه وخت کې یوسف علیہ السلام د سر نه تاج لرې کوي فرمایل چې تاسو د خپل ورور یوسف او د دورور سره سکړي وو. هغه صرف د جهالت یو نخره وه. پاول دو ځله ملاقات کې ځینو ورونو محسوس کړی وه. اوس چې کله د تاج لرې کولو نه پس په تندي نشانې وکتلې نو هغوی ته یقین شو چې ته هغه یوسف یې. روایت دی چې د اظهار نه مخکې یوسف علیه السلام یو پیاله راوغوښته او په خپل لاس کې ونیوه او په ګوتې سره یې ورله ټنګ ورکړ. دا هغې نه آواز راغی یوسف علیه السلام ورونو ته وویل چې دا جام سوایی چې یوسف نومې ستاسو یو ناسکه ورورو تاسو هغه د پلار نه بوتو په کوی کې مو غورځولو. بیا یې په ګوته ووهلو او غوږ یې ورته کېښودو. یې فرمایل چې دا وایي چې تاسو د ده په قمیز د دروغ وینه لګولې وه او د پلار مخې ته راغلی او ومو ویل چې دا ستا هلک لیوه وخوړو. اوس د یوسف علیه السلام ورونه حیران شو. یې ویل چې هایې بدو شو دی جام رښتیا رښتیا خبرې بادشاه ته وکړلې. کله چې دا مخکې واقعات مخې ته راغلل نو د یوسف علیه السلام ورونه حیران شول. او کله چې یوسف علیه السلام مالک په سوداګر باندې خرڅ کړ نو په هغه وخت کې ورونو بیعنامه په عبرانۍ ژبه کې مالک ته ورکړې وه. هغه خط د یوسف علیه السلام سره محفوظ و. هغه خط یې راویستو ور یې کړ چې دا خط په عبرانۍ ژبه کې دی دا لږ الولی. کله چې ورونو دا خط وکتو نو حیران شول چې دا خط د عزیز مصر سره د کوم ځای نه راغی. بیا نوره ډیره پریشانی او شرمندګي وشوله او ورسره یې د حضرت یوسف علیه السلام د خپل مور پلار او اهلو عیال پریشانی او په عاجزي او درمندۍ درخواست او نیازمندۍ سره طلب او د مجبورۍ حالات بیان کړ نو د حضرت یوسف علیه السلام زړه اوچت شو او دا یې برداشت نه کېشه چې خپل ځان پټ کړي. اخر یې وفرمایل چې ولې تاسو د یوسف او د ده ورور سره تاسو څه سلوک کړی و؟ کله چې تاسو جاهلان وئ اوس حیران پریشان په شاهي دربار کې ولاړ دي د عزیز مصر سره خبرې روانې دي ځکه چې د یوسف علیه السلام تر ځوان دا سبل شان په نظر راته او دا هم چې چرته یوسف نوی نو دی وجنه وویل چې ته واقعي یوسف یې. په جواب کې وفرمایل زه یوسف یم او دا زما ورور دی. اوس د ورونو سره بغیر د شرم او پیمانتیا نه سوا نور څه نو. د حضرت یوسف علیه السلام سره د ټولو بد سلوکو نقشه یې د سترګو مخې ته تېره شوله. په کوی کې غورځول او چې کوم ظلم او ستم یې ورسره کړی و ټول ورته یاد شو. بیا د خپل شکل لرې کولو دپاره تپوس کو چې ته یوسف نه یې لکه چې ارشاد باری تعالی دی. قالوا انک لانت یوسف ویل دوی آیا ته واقعي یوسف. یوسف علیه السلام ویل او زه یوسف یما او دا بنیامین زما ورور دی. بېشکه الله پاک په مونږ ډېر احسان کړی. یقینا څوک چې د الله پاک نه ویریږي او په تکلیفونو باندې صبر کوي نو الله پاک د داسې نیکو کارو اجر نه ضایع کوي. اوس ډیر شرمنده شول او په خپله ګناه د زړه نه پیمانه شول او د یوسف علیه السلام د فضیلت او بزرګۍ اقرار یې وکړ چې واقعي د صورت او سیرت دواړو په اعتبار یوسف علیه السلام په مونږ فوقیت لري او د مالو سامان او نبوت په اعتبار سره د یوسف علیه السلام مقام زموږ نه اوچت دی. تذکرة الانبیاء په دایرة المعارف کې دی چې د پیژنګلو نه پس حضرت یوسف علیہ السلام په دې موقع باندې د خپل ورونو سره ورته رغاړه وته او ډېر یې وژړل او ورونو د شرمندګۍ نه سرونه ټیټ کړل.
او د خپل خطا اقرار وکړ. حضرت یوسف علیہ السلام دوی معاف کړ. الله پاک دا مکالمه داسې پیش کړی، قالوا تالله لقد اثرك الله علينا وان كنا لخاطئين. ورونو ویل فالله قسم چې تا ته الله پاک په هر اعتبار سره په مونږه فضیلت درکړی او بېشکه مونږه خطا کار یو. د حضرت یوسف علیه السلام د طرف نه د معافی اعلان. حضرت یوسف علیه السلام په جواب کې فرمایل چې د نن نه پس دا خطا کله به م نه یادوم، نه سزور او نه دمکی درکول غواړم، نه الزام لګول، نه د خفګان اظهار کوم، او د الله پاک نه ستاسو د معافی دعا کوم. یوسف علیه السلام فرمایل چې نن په تاسو ملامتیان نشته، الله پاک د تاسو معاف کې وغه د ټولو رحم کوونکو نڈی رحم کون کے دے. حضرت یوسف علیہ السلام ورونو تا چی کما خوشحالی پا دغا وقت کی حاصل شولا دا دیس نور مثال نشتا. بیا حضرت یوسف علیہ السلام دا کور حالاتی معلوم کو ورونو ورطو ویر چپلا رستا پا جدائی کی پا جڑا جڑا نبینا شوے دے. او دائی چی ووری دا حضرت یوسف علیہ السلام فرمائل چې دا زما قمیص یو سه یو پلار ته په مخ باندې واچوئ، په دې سره به انشاءالله داغه نظر واپس شي. بیا ټول د کور خلق دلته ماته راولئ. تذکرة الانبیاء د حضرت یوسف علیه السلام خوشبوئی. یو طرف ته دا قافله د مصر نه وتل، او بل طرف ته د الله پاک د یوسف علیه السلام خوشبوئی غمزه د پلار ته ورسوله. نو حضرت یعقوب علیه السلام په دغه وخت موجود اولاد ته وویل چې ما ته د یوسف علیه السلام خوشبوئی راځي، لیکن تاسو اعتبار نه کوئ. په دې وخت د حضرت یوسف علیه السلام د ورکېدو اتیا کاله تیر شوي وو. کله چې یعقوب علیه السلام ته خوشبوئی راغله، لا په دغه وخت قافله د دنه اتیا فرسخه لرې وه. نو کوروالو وویل چې ته تر اوسه په پخوانۍ محبت کې دا خبرې روانې وي چې زیری والا راغې. یا خو یوسف علیہ السلام د خپل پلار نه اتیا کاله په جدایی کې و، یا سلویخ کاله. کله چې زیری کولو والا راغلو، نو د یوسف علیہ السلام قمیص د یعقوب علیہ السلام په مخ باندې واچولو. نو دی وخت هغه بینا شو، یعنی د سترګو نظر یې دوباره پیدا شو، او یې فرمایل چې ما تاسو ته نه وویلي چې د الله پاک د طرف نه په کومو خبرو چې زه پوهېږم تاسو په هغې باندې نه پوهېږئ. وایي چې د حضرت یعقوب علیه السلام مشر زوی یهودا دغه قمیص راوړی و، او د دروغ ویني والا قمیص هم د راوړی و. د دې وجې نه هغه سوچ وکړ چې د بدۍ په بدل کې نیکي وشي. پلار ناراضه کړی ما و، او زه به یې خوشحالومه هما، چونکې څنګه چې قمیص یې د پلار محترم په مخ باندې واچولو، نو د هغه نظر واپس شو. او خپلو بچو ته یې وویل چې ما بار وخت تاسو ته ویل چې د الله پاک د طرف نه زه په هغه خبرو پوهېږم چې تاسو په هغې نه پوهېږئ. دلته د الله پاک د عجیب قدرت اظهار وشو. چې کله یوسف علیه السلام د کنعان په کوی کې و، نو پلار صاحب ته خوشبوئی نه راتلله. او چې د مصر نه قمیص دلته راوړو، نو پلار اعلان وکړو چې ما ته د یوسف خوشبوئی راځي. اوس زامنو د خپلې خطایي اقرار وکړو، او سخت پیمانه شول، او په سجده کې وغورځېدل، او د پلار معافي وغوښته. نو پلار جواب ورکړ، ما ته د دین انکار نشته، او زه د خپل رب نه امید کوم ما چې هغه ستاسو خطایي معاف کی، ځکه چې هغه د بخلو والا مهربان دی. زامن ویلې بابا جان، زمونږه د ګناهونو معافي او غواړه، بېشکه چې مونږه خطا کار یو.
پلار جواب ورک پلار ورته ویل ډیر زر به زه د خپل رب نه د بخشش دعا وکړمه یقینا هغه ډیر بخلو والا او مهربانه دی د حضرت یعقوب علیه السلام ټول آل اولاد واړو لوی او یا کسان ټول تصورلی حضرت یوسف علیه السلام لیږلی وه ټول سواره شول په سورلو باندې او مصر ته روان شول دایرة المعارف حضرت یعقوب علیہ السلام و حضرت یوسف علیہ السلام بے ہوش کیدل حضرت یوسف علیہ السلام د مصر نا تر کنعان پورے پہر منزل د مل مستیا انتظام کړیو کلا چې مصر ته نږدې ورسیدل یهودا یو تیز رفتارا اولی گلو چې حضرت یوسف علیہ السلام ته د پلار محترم دراتو خبر ورکی حضرت یوسف علیہ السلام ریان بادشاہ ته هم د دوی دراتو اطلاع ورکړې وه بادشاہ د دې سعادت مندی په وجه د حضرت یوسف علیہ السلام سره د استقبال لپاره روان شو د بادشاہ په حکم د ملک علما او وزیران ټول د استقبال لپاره د ښار نه بهر راغ حضرت یوسف علیہ السلام په پوره خدمت کولو سره د استقبال لپاره مخکې ورسید د حضرت یعقوب علیہ السلام نظر چې کلا په شاهي سورلۍ باندې ولګېد نو د یهودانو تپوس کو چې دا شاید ریان بادشاه وي یهودا ویل چې دا ستا زوی محترم دی سعادت مل حضرت یوسف علیہ السلام عزیزی مصر دی حضرت یعقوب علیہ السلام د اسن کوز شو او د یهودا په اوږه باندې لاس واچولو او روان شو دی خوا چې کلا د حضرت یوسف علیہ السلام نظر په یهودا ولګېد او د پلار محترم جمال ورتا په نظر باندې راغلو نو فورا د اسن کوز شو او د مصر بادشاه هم پیاده شو حضرت یوسف علیہ السلام د بادشاہ مخ کې خپل پلار ته ورسید حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام د خپل سپینې ګیرې سره ولګولو او داسې وجړل چې دواړه بې هوش شول چې کله په هوش کې راغلل نو بادشاه ریان بن ولید قدمونه ښکل کړو او ټول د حکومت رکانو استقبال وکړو بیا یې په تخت باندې کېنولو د تعظیم سجده یې وکړله څنګه چې پاس تیر شول روضة الاصفیا په تفسیر حقانی کې دي چې برادران یوسف علیه السلام ته بادشاه ریان ښکلي ټوکړه ځمکه د کورونو لپاره ورکړې وه چې عمیس ورته وایي د آل یعقوب علیه السلام په مصر کې داخله د حضرت یوسف علیه السلام ټول کسان په مصر کې داخل شول د دوی چې په کوم شان سره استقبال وشو هغه د نن نه مخکې د ځمکې او اسمان سترګو نه ولیدلې وایي چې کله د کنعان قافله مصر ته نږدې شوه نو حضرت یوسف علیه السلام د استقبال لپاره مخکې راغلی و او د شاهي حکم مطابق د ښار ټول امیران وزیران او د حکومت رکان هم د یوسف علیه السلام سره و او خپله د مصر بادشاه هم د استقبال لپاره ښار نه بهر راغلی و د حضرت یعقوب علیه السلام د راتلو نه پس د په برکت قادسالي ختمه شوله همداسې د اهلي مکه قادسالي د حضور پاک په دعا باندې ختمه شوې وه د دخول مصر واقعه په قرآن کې داسې راغلې ده فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه بیا چې کله دا ټول یوسف علیه السلام ته ورسېدل یوسف علیه السلام خپل مور پلار ته ځان سره ځای ورکړ او د استقبال او ملاقات نه پس یې وویل چې تاسو ټول ښار ته لاړ شئ انشاءالله تاسو به په امن او امان کې اوسیږئ او خپل مور پلار یې په تخت باندې اوچت کېنول نو په دې وخت کې ټول د حضرت یوسف علیه السلام په مخ کې په سجده باندې وغورځېد نو یوسف علیه السلام وویل چې ابا جان دا زما د هغه خوب تعبیر چې کوم مخکې ما لیدلی و زما رب هغه تعبیر ریښتیا کړ او هغه ما سره هغه وخت ډېر احسان وکړو کله چې زه د قیدخانې نه بهر کړمه
بیا تا سو ټول زما خوال راوستي پس دا غینا چې شیطان زما او دورونو په مینس کې جګړه چولوا بشک زما رب چې سو غواړي په تدبیر سره کوي بشک هغه علم والا او حکمت والا دی حضرت یوسف علیہ السلام د پلار په مخ کې نه دورونو شکایت کو او نه خپل مصیبت او تکلیف بیان کو بلکې پزان باندې تیر شوی واقعات یې چې په کوم طرز پسو الفاظو کې بیان کړو هغه قرآن پاک نقل کړی دی اگر چې د ځین مفسرینو په نسبان دی د حضرت یوسف علیہ السلام مور بی بی مخ کې وفات شوی وا او په مصر کې د حضرت یعقوب علیہ السلام سره د ترور وا لیکن د قرآن پاک د الفاظو مطابق د مور ژوندی وا او هغه د حضرت یعقوب علیہ السلام سره وا یوسف علیہ السلام خپل مور پلار په تخت باندې کېنول په دغه وخت مور پلار او یولس ورونو د ده په مخ کې سجده وکړله نو یوسف علیہ السلام فرمایل چې بابا جان دا زما د خوب تعبیر دی دا هغوی په شریعت کې دا جایز و چې مشرانو ته د سلام کولو په وخت هغوی ته تعظیما سجده کوله تذکرة الانبیاء لیکن په ملت محمد کی اللہ پاک سوا د خپل ځان نه بل چاہتا سجده کول مطلقا حرام کړی دی د بنی اسرائیل او تعداد حضرت یوسف علیہ السلام چې کله په کوی کې وغورځولې شو نو په دغه وخت کې د عمر اولس کالو په جدائی کې اتیا کال تیر شو بیا د مور او پلار د ملاقات نه پس دیرش کالا ژوند دی او د یو سل شل کالو په عمر کې وفات شو په تفسیر حقانی کې دی چې بنی اسرائیل د کنعان نه او یا کسان راغلی وو او کله چې اوتل نو یو لاک او یا زره افراد وو په روایت کې دی چې کله مصر ته راغلل نو دوی بیا شپږ یا افرادو او چې کله اوتل نو بیا شپږ لاکه افرادو ابن کثیر جلد نمبر 3 صفحه نمبر 14 بادشاہ ریان د یوسف علیہ السلام ورونو ته په مصر کې بهترین ځای ورکو چې هغې ته عمیس وایي اوس ټول برادران یوسف او یوسف علیہ السلام په خوشحالۍ سره ژوند تیرولو د برادران یوسف علیہ السلام درخواست حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی کلا دا حضرت یعقوب علیہ السلام طول خاندان پا مصر کی آباد شو نو برادران یوسف علیہ السلام پا خپل منس کی مشورہ وکڑلا چی مونگا پا بابا جان ډیر زیادے کڑے دے اغخ کار دا او پورور یوسف علیہ السلام چی کم ظلم کڑے دے اغخ مخکار دے او سگر چی اغا دوانا بزرگان مونگا تا سنوائی او زمونگا د خطاگانو نی مخ اڑولی دی خس خیالو نشتا چی دا اللہ پاک سر با زمونگا سحالت وی اخیر یه دا خبر اوکلا چی پلار تا ورشو دا غنا درو خواستو کو بس طول جمع شولو پلار صاحب تراغلو پا دی وقت یوسف علیہ السلام دا خپل پلار صاحب ساری ناستو چراغ لنو ټول په یو आवाज ویل چې جناب مونږ نن تا ته یو داسې عرض لراغلیو چې مونږ دین مخ کې د داسې اهم کار په عرض باندې کلان یو راغلی اے پلار او اے ورورا مونږ په دې وخت په داسې مصیبت کې مبتلا یو او زمونږ زړونه رپیږي چې نن مخ کې زمونږ داسې حالت هم کلا نه دی شوی العرز دمرا نرم یو عاجزی وکړل چې د دوانو بزرگانو زړونه نرم شول ظاهرا خبره د انبیا علیهم السلام په زړونو کې د ټول مخلوق نه زیات رحم او نرمی وی تپوس یې وکړو چې آخر تاسو څه غواړئ ټولو ویل چې تاسو ته خ معلومه ده چې مونږ تاسو ته څومره تکلیف درکړی دی او ورور باندې څومره ظلمونه مونږ کړي دي دواړو وویل چې او معلوم دی بیا یې عرض وکړو چې دا صحیح ده چې تاسو دواړو زمونږ قصور معاف کړی دی دواړو وویل او بالکل صحیح دی
مونگا دزرن معاف کریا بیا وی عروز کو چی ستاسو معاف کولوم بی سود دی ترسو چی پروردگار عالم معاف نکی مونگا دیل پارتاسو مونگا تا دل پاک نا بخشش غواری تر دی چی دا وحی پزری تاسو تا معلوم شی چی لا پاک مونگا معاف کو بیا بز مونگا پسترگو کی نورا پزرنو کی سرور رات لیشی ورنہ مونگا پا دوانو جہاننو کی بربادیو پا آغا وقت بعد حضرت یعقوب علیہ السلام در دو دیر پا عاجز امینت باندی دلا پاک پا دربار کی دعا گانی شورو کی حضرت یعقوب علیہ السلام دعا کولو حضرت یوسف علیہ السلام آمین ویلو بیا وحی راغ للاو دا قبولیت دعا او دا زامنو دا بخشش بشارت یورا ولو بلکہ دائی هم فرمائل چی دا اللہ پاک وعد دا چستان پس با نبوتم دوی تا ملاوی گی دا حضرت یعقوب علیہ السلام وصیت صدیر ایمہ اللہ فرمائی چی حضرت یعقوب علیہ السلام دا مرک پا و حضرت یوسف علیہ السلام تا وصیت کرے ہو چی ما دا حضرت ابراہیم علیہ السلام و حضرت اسحاق علیہ السلام سرا دفن کا چونکی دا مرگ نپاس دا وصیت پورا کڑیش او دا خپل نک سرا دفن کیش علیہ الصلاة والسلام تفسیر ابن کثیر کل چی حضرت یعقوب علیہ السلام مصر تا تشریف یوڑو پا آغا وقت دا عمر یوسل دیرش کالو او دا یوسل وصل ویخ کالو پا عمر کی پا قول دا اہلی کتابو پا مصر کی وفات شو دا وفات نمخ کی دا خپل زامنو تا دا خدا پرستی او پا ملت ابراہیم دا ثابت قدم وسیدو وصیت کڑے و او زامنو تی دا برکت دعا وکڑل وفات شو دا بادشاہ ریان اہل کارو او دا حضرت یوسف علیہ السلام او دا خاندان او گنو خلق دی کنعان تراؤڑو او دیز پخپ القبرستان کی دفن کو دا حضرت یعقوب علیہ السلام دا مرگ نفس یوسف علیہ السلام او طول اولادی غم جنو دا طول ورنو او خاص کرد یوسف علیہ السلام پزڑک دا آخرت فکر شو هر وقت بی آخرت یادولو او تیر شوی بزرگان بی یادولو او دوی سرا دا ملاوی دلو پا فکر کی بو شپاو رز بی دا فکر کولو دا حضرت یوسف علیہ السلام مفاتو کلا چی حضرت یوسف علیہ السلام تا نبوت ملو شو او بادشاہتو ملو شو او درد و غم یوم لری شو او مور پلار ورنو سرم ملاقاتو شو بیائی دا اللہ پاک نداسی دعا کولا ربی قد آتیتنی من الملک اے زما ربا تا ما تا دا بادشاہی یولو یا حسراک للا او دا خوبنو دا تعبیر علم دی ہمراک اے دا اسمان و زمکی پیدا کولو والا تا پا دنیا و آخرت کی زما کر سازی تا ما دا اسلام پا حالت کی وفات کی او ما دا مرگ نپس پنی کو خلق سر یوزے کی دا مرگ انتظار دا حضرتی قطا دا قول دی چکلا دا دا ٹول کارونا پورش و لوسترگی خیشوی ملک و مال عزت و عبرو خاندان برادری او بادشاہ ٹول سے ملوشو بیادتا دا نیکانو پا جماعت کی درسی دوش وقت پیدا شو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی یو نبی ہم سیواد یوسف علیہ السلام نا مرگ ندے طلب کڑے او دی دا ٹولونا اول دا دی دعا غختن کے دے یقیناً چی دا دا پا دین کی با دا مرگ دعا جائزوی زمونگا پا نزبان دی سختا ممنوع دا پا مسند کی دی چی رسول اللہ مبارکو فرمایلو چی پتاسو کی سوک دا سختی او زرنا ویری دوسرا دا مرگ آرزو نکوی عرض دا چی دا حضرت یوسف علیہ السلام دا دی دعانا مقصد داو چی کلہم مرگ رازی پا اسلام باندی راشی او پا نیکانو کی یو زیکل شما دان چی دا پا آغا وقت کی مرگ اختیوی
لكا چه دا دعا زمونگ ويچه الله پاک مونگ تا پا اسلام کی مرگ راکا دا دیوم دا مطلب ده چه کلوم مرونو پا حالت دا اسلام کی دی ملشو او پا نیکانو کی یوزه ملشو پا یعنی پاغی کی شامل شو او کدا مرادوی چه یوسف علیہ السلام پا دی وقت کی مرغوخ تے ونو ممکن دا چه داغ وقت پا شریعت کی جائز وین پا دی شریعت کی مرغ وقتل ناجائز دی تذکرۃ الانبیاء حضرت امام بخاری رحمہ اللہ باندی چی کلا د فتنو زیات والے وشو او د دین سنبالی دل مشکل شولو او د امیر خراسان سرا لوی لوی معرکی راغ للین و غوم د مرگ دعا کڑی وا د حضرت یوسف علیہ السلام وصیت کلا چی د حضرت یوسف علیہ السلام عمر مبارک یو سل شل کال شونو د خپل زامنو افراهیم و منشا زامن هم اولید د بازی اهلی سیر په قول یو شپه خوب اولید چې ډېر ښکلی ځای دی په عالم قدس کې هلته یې څو کرسۍ ایښی دي چې په یو باندې حضرت یعقوب علیه السلام او یو کرسی خالی دا گویا چې د دې انتظار دی او حضرت یعقوب علیه السلام په جڑا شو یوسف علیه السلام سره پیوست شو او وی فرمایل چې زما فرزنده تر څو به خپله لار ښایي مونږ ستا په تمه باندې ناست یو کله چې د حضرت یوسف علیه السلام سترګې کولو شوې نو د ده په روح باندې د عالم قدس کې د خپلو مشرانو سرا د میلاوی دو یو سخت بی قراری وا لکه مرغ چی پنجره کی آخر دو پات نه پس د وصیت مطابق یوسف علیہ السلام په خوشبوئی کی د سنگ مرمر په صندوق کی دفن کې شو او د زینو په نیز باندې په دریاب کی خودې شو سل کال پس دویم فرعون جبار شو د حضرت موسی د وخت بیا حضرت موسی علیہ السلام د صندوق خکلو او د خپلو نیکونو سره په فلسطین کې دفن کو تفسیری حقانی په معارف القرآن او ابن کثیر کې دی چې د حضرت یوسف علیه السلام عمر مبارک یو سل شل کاله او قصص القرآن او حقانی یو سل لس خایی د بی بی زلیخا نه دوه زامن افراهیم او منشا او یو لور رحمت بنت یوسف علیه السلام د دین کا د حضرت ایوب علیه السلام سره شوی و چې هغې په بیماری کې د ده خدمت کړی و او د افراهیم په اولاد کې حضرت یوشع بن نون پیدا شوی و چې هغه د حضرت موسی علیه السلام ملګری و مظهری ابن اسحاق رضی الله تعالی عنه فرمایي د حضرت عروه ابن زبیر رضی الله تعالی عنه په روایت باندې بیان کوي چې کله حضرت موسی علیه السلام ته حکم شو چې بنی اسرائیل ځان سره کا او د مصر نه وځه نو د وحی په ذریعه باندې الله پاک د ته حکم وکړ چې حضرت یوسف علیه السلام په مصر کې پرې نږدي بلکې شام ته یو سیو خپل پلار نیکه سره یې دفن کوي د دې حکم په بنا حضرت موسی علیه السلام تفتیش وکړ او معلومه یې کړله چې په دریای نیل کې د سنگ مرمر په تابوت کې دي بیا موسی علیه السلام دی فلسطین ته یوړ او د حضرت اسحاق علیه السلام او حضرت یعقوب علیه السلام سره یې خښ کړ د یوسف علیه السلام نه پس په مصر قوم عمالقه مسلط شول بنی اسرائیل په مصر کې غیر ملکی تصور کېدل او دوی ته با قسم قسم تکلیفونه او ضرر ورکول کېدل تر دې چې د حضرت موسی علیه السلام په ذریعه الله پاک د دوی عذاب نه وښکلو قصص القرآن ومعارف القرآن ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.